ako, dam mo pa mangke. Chalo. Sarap. Tell me, Shwediro. Can you say what? What is this? I'm going to get a jungle tree. I'm going to get دا وخت مونږه بس شنګلې په لغه کې یو او دا فورې تاسو ښکاری ګبین جبا او دا به درال سایډ دی جی او دا لاندې فورې شنګلې روټ دی جی ډېر ښه بهترین ویو ده او دغه بالکل آسماني موړ یادیږي سلیم صاحب ماشاءاللہ جغرافی علم گدے ماشاء ډیر ماهر دی سر بیا اوچی تلاڑ شیدے بتا تے اوچی نڈی زگن وخی بیا زکہ ہم گواڑو جی ٹریک کی سلیم صاحب مون سر زیاتی زکہ جی دے علاقے معلومات ٹریک کی سلول لازمی دی السلام علیکم بس مل کرو منگم دی پوری بیک سائڈ چکم جنگل تا سخکاری گناجر کلے دے دغه ته بوزو ادر نو بیا پس دی کتا سائڈ باندې کو پینتا پر بندا کوجبا سما سره سلیم و خیر له اونډه او نامونې ګودر ته ځم راپسې راشه او ما په منګي کې پراټې راوړي دي نه دا د دې مشهور ګودر دی او زما سره سلیمونه خیل الله پاک ته عمر ورکي او بل ورور څنګه انعام منیر نو ګودر خراړی ګودر دی کلی نو مونږ دی ګودر ته هم د خراړی ګودر وایي دا بالکل منځوی ټاپ تاسو دې نه دی شي سوري دغه منځوی ټاپ دی ها ګایز الحمدلله موږ کم ځنګل چې تاسو مار راغځین خولو نو هغه تر ورچ پیو انعام بھائی مر سره دی او سلیم خان مای دناسته نو دا ځنګل دی ان شاء الله بدی کې به موږ مخبره باندې ځو هغه سیټ ته وځو ان شاء الله او دین مخکې کوم ما ویلو کړی ما چې ته هغه ځین تاسو دا ځنګل خو نو هغه سي دا پوری دا شین کم بلو کلر چې دا ښکاری دا ما ویډ دی ځنه کړو جی نو ښه کاپی ټریک موږ کوم تاسو زوم کوم مې نه ویډو ما دی ځنه کړو جی دا کوټی دی هغه ځنګل لیکم چې لور مونږه فوکس کړو الحمدلله را ورسېدو ښه کافي غټ ځنګل دی الحمدلله را ورسېدو ته بس نامه شاپر کې سری یار وګې شې شول دي ښه یو ریکوست دی ګن مبر نه پاتې کو ښه کم چې زمونږ کم شاپر پد دلته بلګه ګن من تمام ناراض کو نور مونږ راکړه ان شاء الله مهرباني
سلیم او انام به مخ روان دي انام څنګه ور باندې یاره ها سلیم سي طبيعت برابر دي سلام پاک دې خوشاله ساتل مهرباني تم نه ټایم راکو څنګه چلې بس روټېټم دې لنډي سر باندې یو ها او اوس په لنچ کو لنډي سر وو جی را د لنچ ټیم دې لنډي سر او داسې خسته ماحول او بیا داسې ګرم چاول او داسې خواږه مرګري لکه مراد علي او انام منیر ها جی مهرباني مطلب دا دې نو مزه داسې چې زما سره الفاظ دښته او ستړی شوی یم ما جی ما په ډېره خبرې کړې وي مهرباني بس چاول خرو بیا نور ان شاء الله غپ لګو جی جی مراد سے السلام علیکم زما خو ګرونو کم چې ټریکرز حضرت تي او کم جنور لوکل کسان زما ټول ته درخواست یو مننت می دي چې کلم راځي دا سر ځان سر خوراک سامان نوړي دا ما ډک راوړی په دې کې چاول به درونو کې چاولو ما ډک راوړو بس تش ول سپک ول ما ته کنه نو زه به کوشش کوم زه واپس تا وی سم او کم چې گنج می کې زاره ته غوځا کوم نازای په پاک پاک شي نو خو نه کې دا ځل پاده کم نبی سره د دې سره کوله ختمي نو تاسو ټول بیا یو ځل ریکوست کوم چې دا ګنج سره کلم وړي دا ضرورت ته زموږ خوراک انرژي مې ملایي مهرباني کوئ چې واپس ځان سره بیا وړي ډیر مهرباني کی ټانک یو یاد د دواړو نوم به پراتلون کې زمانه شي او راځه چې دواړو او تختو چې جوړ افسانه شي زبردست راځه چې په دنیا کې د دنیا نه لاړ شو لري چې ناوري رقیب په وخت زما او ستا خبري یو خوش ہے بیابان وی د مارغان وی سندری په سوک دی لم زمنګ د دواړو ټیکانه شی او راځه چې دواړه وو تختو چې جوړ افسانه شي زبردست او هوا چې یخه یخه شي ساړه بری کی زیات شي او ګیر چاپیره ووري وی دا یو غرونه د سواد شي او سیوا په دغه شپه باندې خواګه د ملاقات شي هوا چې راشي زل پستا په مخ دانه وانه شي او راځه چې دواړه وو تختو چې جوړ افسانه شي زبردست زبردست ا سلیم صاحب یارا او وینم ډیر زیات خوندور ټریک وو مان چې دومره وینځای کې چې دومره بل ټریک لامنګ نه دی انځای کړی ډیر مهرباني اوري جی ډیر خوند دی وکړو او ځنګل ماشاالله بس ډیر خاموشي دا او سکون دی او مطلب دا دی چې رامو ته سره داسې ماحول دی چې سړی الفاظ نشته چې سو وي دی بارا کې مهرباني ماشاالله چکر هم انځای کو او بس چاول ځان سره وړي وغه مو خوړي بس مخ کې جو د قزه یو ډنډه دا یا بلې کې اغه ګورو او مخکې وځو راځي بس دا به کې چې خبره موږ لیک ایکسپلور کوو ډنډه دا ماشاالله خو کافی غټه ډنډه ده دی می خو سارو د پاره باران وګ جمع کیږي نسب ډنډ سوي دغه پټاپ او داسې ډنډا خوشزا
خاص مونږه د شنګلې دیزی په لوی سره ویل کېږي په دې طرف فلړ دی چې مختلف ځبونه ښکاري دا منګورا لخه ده تیشو دا د علم سرخکاري د دې سره لوی سره دا تاسو لوی سره لیدې شي دا تاسو کدې شي ګولې سر او بنی کومرګره شدی فرازی بیا دا ملم جبل جی دا پوری ملم جبل تاسو ښکاري بالکل منځبي ټاپ ته دې ملم جبل نه بیا تاسو بل سیټ وګورئ دا کوپر سر یادیږي یا شلخو سر یادیږي کوم چې پورن یختنګینو د ټریک دی او دینه مخامخ تاسو وګورئ نو سپی سروم ښکاري پلس ویل یا انډس کوستان هغه سیټ ښکاري او دغه بیا ټول سلیم صاحب را سره دا غو نمې خبرې زده کړې نو ما سره خو دونی لم نشته نو دغه طرفونه دي دا بیا شنګله سیټ دی جی او هغه سیټ تاسو وګورئ جی نو دغه جرګوټر پالغه ایریا ښکاري دا پوری کبینجبه ښکاري جی تاسو ته او دغه پوری چې کوم دی نو مسماس مخلې چې سایلنس ټاپ یادیږي او سلیم صاحب او انعام را سره دی جی بس واپسی ده او دا لاندې اډو کله یادیږي توها مطلب توها اډو کله دوی رنګ توهی تو زه ته نه ځه سلیم سلیم مخ روان دي بس واپسی ده چارباغ ته ګاډي کې ناشته یوازې